بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام مشرق لیڈز کی تاسو ته کلی وایو ګران کتونکو وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې د بهر ملکونو نه پیسې کم دن وغه نواز شریف او مولانا فضل الرحمن اغستلې ده او دغه شانی سینټ انتخابات چې کم دینو پاغه کې اپوزیشن جماعتونو چې کم دینو هغه هارد ټریډینګ کول غواړي دا شانی د بهر نه چې څومره پیسې دي وای چې الزام په پی ټی آی لګي خدغه پیسې نواز شریف او مولانا فضل الرحمن او نور دغه شان چې کم اپوزیشن جماعتونو دي هغه اغستلې دي بل طرف ته د پیپلز پارټۍ لخوا داوه شوې ده چې د پاکستان تحریک انصاف 15 غړي چې کم دینو هغه د هغې سره په رابطه کې دي او چا چې به قول د هغې کوم کسانو دا حکومت راوستلې که هغې د دې نه لاس واخلي نو ډېر زر د دوی حکومت چې کوم دی دوی دا ختمولی شي دغه شان د پی ډی ایم په معامله باندې چې کوم عدم اعتماد دی د هغې په معامله باندې د پی ډی ایم جماعتونو تر منځه اختلافات چې کوم دي نو هغه هم برقرار دي او پی ټی آی لخوا په سوشل میډیا باندې چې کوم سیاسي مخالفین دي د هغې د سیاحت کارډ په حوالې سره چې د هغې تصویرونه شیر شوي دي په هغې باندې به هم په نن پروګرام کې خبره کوو خو دغه شان این پی لخوا دغه غوښتنه شوې ده چې پیپلز پاکستان تحریک انصاف او دغه کارګونان چې کم دي دغه وزیران چې کم دي نو هغه په دغه رویه باندې مافي وغواړي په دې ټول باندې په نن پروګرام کې مونږه خبرې اترې کوو مونږ سره پروګرام کې موجود دي فضیل الهی صاحب چې هغه ایم پی ای دی د پاکستان تحریک انصاف او د وزیر اعلی د پارټۍ امور و مشیر او پارلماني سیکرټری هم دي دغه سره سره مصباح الدین صاحب چې هغه د پاکستان پیپلز پارټۍ رهنما دي او رحمت علي خان صاحب هم مونږ جاین کوي هغه د عوامي نېشنل پارټۍ رهنما دي ټول نو لازم مصباح الدین صاحب طرف ته مصباح صاحب تاسو لږ دا وایي چې وزیر اعظم صاحب پرون قوم ته د ټلیفون د لارې هغې خلکو ټلیفون نه اورېدل په کې هغه یو شمېر خبرې وکړې خو هغې دا وایي چې د پی ډی ایم چې کوم جماعتونه دي نو هغې ناکامه شوي دي د ناکامۍ وروسته هغې اوس د سینټ انتخابات چې کوم دي نو هغه نه په هغه کې هارد ټریډینګ کول غواړي او دوی وایي چې کوم د دغه شو آف هینډ یا دغه شانې د اوپن بلټ خبره چې کوم وه دا په میثاق کې جمهوریت کې هم وه خو اوس دغه جماعتونه چې کوم دي د هغې نه تښتي څه به وایي چې آیا واقعي دغه د دې هارد ټریډینګ د مخنیوي لپاره حکومت سنجیده دی او دغه مخې ته راوړي بسم الله الرحمن الرحیم ارشاد بھائی دا کمې پوری دا وزیر اعظم خطاب خبره ده نو ما په خیال باندې چې هغه ویلو چې وزیر اعظم به لایو خطاب کوي خدا لایو نو ځکه چې 30 تاریخ نه پی ټی وی دا غي 12 کې او دا جاری کړو او پاره کې بیا ډیر کټ کوټای شوی دا ما خپل ځانی خو قتل هم نه دي او چې دې سمرا فونز کال یادې چې را دومره کال زټن شوی دي نو ما په خیال ممکن نه ده په دومره ټایم کې چې دومره کالز اٹینډ شي ځکه چې یو سیکنډ نه چې نیم سیکنډ تم تاسو واچوي نو دومره خبرې په دومره ټایم کې کېدې نه شي فرست اف ال خدا خبره ده دویمه چې کم تاسو د سینټ حواله سره خبرو کچې راغې کې د هاسټډ نو کاولو د پارا یو بل را وستو خبره ده یا ان میسا کی جمهوریت کې دا خبره په خپل شامل ده نو زه خدا ویم چې د میسا کی جمهوریت کم کې دون لګدا چرته د کی پیټ جی شامل نه و لکه په دې کې د ملک هغه دوه غټې پاټۍ شاملې وي چې کومې دواړه پاټۍ نه دینن منیم نه نو هغې نه مني او د هغې میسا کې جمهوریت نن دې ته یادېږي نو دا هر سټیډینګ چې کومه خبره ده د کرپشن خبره ده نو ما په خیال باندې عمران خان هیڅکله دا نه غواړي یا د پی ټی آی ټاپ لیډرشپ نور خور کې څوک شتم نه بغیر د عمران خان نه چې هغه دا هیڅکله نه غواړي چې ګینیره دا هر سټریډینګ چې کم کیږي نو چې دا دی په لاندې په وړه سطح باندې وشي داغه دا خیال دی چې ګینیره دا هر سټریډینګ په داسې سطح باندې وشي چې یو بل راشي نو بیا به عمران خان نومونه ورکوي او چې کم نومونه هغه ورکوي یا کم خلک هغه په سینټ په بالا ایوان کې راولي لکه څنګه تاسو کا خیال کړی تاریخ کیانی او فیډرل منیسټر او د کرپشن په بنیاد باندې هغه چونکی دیول چې ډرګ مافیا سره تعلق ساتي هغه دا غینا اخوا کونن په سوشل میډیا باندې دا یو خبره مسلسل وایرل کېده چې هغه د سینټ کمیټه ممبر جوړ کړو نو لکه اغه دا غواړي چې را سینټ کې موږ داسې غټ غټ خلک راولو چې اغه نه پيوزې باندې سوالو ځکه چې کفرس کرے دغه بل ناراضي خو به غو به هغه خبره لاندې ایم پی ایس تا ایم ان ایس تا راځي نو هغه پی سی بیا غل زیا برسیا بنرسی لکه څنګه کتا سو ګوري چر دی ویلو چر ال لاهور کې او پاغه میټرو بس باندې او پا جنگلا بس نه بغیر بل ټکی خو نه ویلې کېدو
خو چې کله دلته کې دلته زموږ صوبه کې د هغه بس د هغه منصوبې خبره راغله او پای کې چې کوم خبرې کېدی د کرپشن حواله سره چې هغه تقریبا 11 12 ارب روپیا پای کې راغونډې دي نو بیا هغه شیز جایز شو هغه په دې صوبه کې چې کوم دې اومچلې دو د ټورونه کامیاب منصوبنن هغه ګرځي وغه خی سید بالکل تاسو خبر وکړه فضیلای صاحب دی وی چې پدا چې کوم د بی آر ټی منصوبه د یو خو وای چې 12 12 ارب روپیه چې کوم دی نو پدې کې دا کې غبن شوی دی کرپشن پکې شوی دی او بل دا ک د سینټ انتخابات خبرو کو نو وزیر اعظم صاحب وای چې اپوزیشن جماعتونه تختی خو دی اومدا خبره اپوزیشن جماعتونه کوي چې په دوی په خپلو کلالیانو باندې اعتماد نشته ځکه داسې خبره کوي نو دا تاسو د کلالیان به اعتماد دي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نوال خو ستاسو شکریا د کوم ستاسو چینل او بیا ما سره دا کم زما ورور دما کلیوال ناس د ډېر مشکور يم چې د زما قائد تا په خپل خبرو کې لیډر ویلو او لیډر یو منلو نو د ډېر مشکور يم په دې خبر باندې ډېر مننه زما ورور زتا سیور زو کما جی چې کما د بی آر ټی خبره کوي نو دا ایشین ډیولپمنٹ بینک یو پروجیکټ او دا ستاسو په دې پروګرام کې په نورو بشمارو پروګرامونو کې دا خبر ما کلیر کړی دا دا یو داسې ایشو دا چې په دې کې هیس قسمه داسې د کرپشن خبره هم نشتا ځکه چې ایشین ډیولپمنٹ بینک دا کم فنډینګ کړی دی هغه په خپل باندې دا کنټریکټ ور کړی دی په هغه کې زموږ د حکومت یا د پی ټی آی د مرکزی حکومت یا د صوبایي حکومت هغه ټایم خو زموږ مرکزی حکومت و نه هیس قسمه رول نشتا دا خدا خبره دویمه خبره کلاریانو باندې خبر نه کوي چې دوی شخصیات خبر کوي چې خلک دی هغه کې پیسې والی خلک دی روړي سبب از اسمبلی کې پېښ کما نو خو دا څه نه کو څنګه چې زما قائد عمران خان سه یو خبره کوي او ټیک ټاک اغا مخلص دی د ملک سره او اغا دا په خپل غرض زما د وړاندې دا خبره کړی دا عمران خان سه چې دا ملک دی پاکستان دا دنیا کې چې څومره مسلمانان دي دا د هغه مسلمانانو ضرورت دی چې دا ملک به الله پاک قائم او دائم لري جی کدا دې د لیډرانو زه خبرو کوم نو هغه باندې ډیر زیات ټایم ځای کیږي تاسو صحیح تاسو سینټ انتخابات زبا دومره وې ما چې هغه خودل تخپل کیشته سوزول دي کدا دې لیډران دي کدا پی ایم ایل ان وال دي او کنور دي هغه د دې زه خو هم چې دې دی اړو په کرپشن به خبر هم نه کوي زګه دې نه کوي چې تاسو ګره دې لیډرانو کیشته سوزول لاړې سر میل جوړو لاو په ټوله دنیا کې انویسمنت کول او دلته نه پیسې وړل او په کامو کې او ټول تخت دلی دي صرف د دینه چاغه اوس لګیا دي چې خپل کم کرپشن دي اغه د پاره مولانا فضل الرحمن صاحب لټه کور کړي او هغه نه چې کم دي کرپشن کنټراکټر جوړ کړي او څنګه چې ما مخ استاد پروګرام جوړ چې دا پی ڈی ایم چې دا یو پاکستان ډراما موومېنټ دی کې شی نشته دي او ما دا تاسو ته مخ ایڈوانس کې مليو چې دې با ټول چې د دې مفادات دي ذاتی مفادات دي دي او چې کله د ملک مفاد نه وي پاکستان کې هر هغه انسان زدا ټول زدا وی سره دا خبره کوم چې پاکستان کې د چا د پاکستان د لپاره مفاد نه وي د اسلام د لپاره نه وي او د عوامو د لپاره نه وي هغه هم دغه شانتي ناکام کیږي او زه درته دایم چې د سینټ خبر ده نو په سینټ کې رحمت علي خان سیبو مونږ جاین کړیو رحمت صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو اجي صاحب تاسو نه سینټ حواله سره ما ته پوښتنه سینټ خبره ده جی چې دا کم مونږه اوس لکه فرض کده مولانا سیم الحق سے فرزن مونږ راولو او هغه د دین د لپاره سونه خدمات دي نو هغه غریب به مونږ له سمره فند راکی زبر د ډیرو نه داتا پوسو کوم د دینه بیا به چې مونږ نور داسې کسان راولو چې هغه دینی لیول سره پاکستان سره د پاره قربانیان کړي او هغه به مونږ څنګه به مونږ هغه نه پیسې اخلو یا زما کای دین چې کم دي څنګه چې یاد کا کای دین نو هغه به څنګه لري بل لا دي ترجیحات منسو کی بل جی ترجیحات منسو کی ترجیحات به هغه چې هغه په سنټ کې کینی په خبره باندې پویږي په قانون باندې پویږي ترجیحات زموږ داسې نه دي چې څنګه به د دې ترجیحات چې دای با ځان له هم ته نه پیسې واغست د ټولو پارټیانو دا ټول زیادوم ایکس وای زد چې څومره دي دی بم ته نه واغست او بیا با سنټرز نه پیسې نه واغستي جی تاسو خپل سنټرز نه پیسې نه واغستي او دوی واغستي بیا د دې ایم ان ایز ایم پی ان زغستي دي
ابل او دمون یو مون سره یو دې نوم نه اخله ما غو زمون سره په پی ٹی آی کې دغه ما ته لري وي تاسو خې ماشاءالله کارم کوي سخت تم تیروي برداشت کوي منډ تړم ډیره وای خو بیکاو مال نه تاسو نو دې سره ټول بیکاو مال نه غل صحیح دا او کوم سره کم راغلو الحمدلله غو موږ د پارٹی نه وستي ودي تم حواله کړی دي هغه بیکاو مال اوس هغه د دې قیمتي اساسات کړی دي الله دې ورته بختور کی خو زدا یو خبر یا ساته پاکستانی قوم چې دیکھنا ارشاد خیر دیکھ نمبر تو صبر کو دا پا نمبر خبر ایک موقع اور کی جی جی دا دا سے پاکستانی قوم اس پدی باندې پوشو دے جے مون کلا نا دا خبر اکڑے دا چے سینٹ دے اوپن ہوشی نو دا دا کرپشن زمون دا ایمان دے چے دا کم کرپشن کی گی پا پاکستان کی دا دی بیخی ختم شی صحیح دا ٹھیک شو رحمت سے وزیر اعظم عمران خان سے وہی چے دا سینٹ انتخاب کم دی دا منگ دا اوپن بیلٹ پا ذریعہ بانی کول غواړو او منگ دا ہسٹیڈنگ لارا نیول غواړو خو اپوزیشن جماعتونه منگ سره نمانی او پا ذلائی سے بوئی چی دوی بزار لهم دا سینیٹرانو پیسی آغستی تکم نور جماعتونه دا پی ٹی آئی نیلاوا دوی آدھائی او تبیوی چی بس منگ لے پیسی راکے و بیاستا سو خپل خواہ خرا چی سم کوئی بہارا لاغی امدہ مطلبو سب ویل غواړی بدی مانی بسم اللہ الرحمن الرحیم لاغلو حساسو دیر منانا مشرق ٹی وی او زما دوانو رو نچی نستی دوانو تا سلام وعلیکم السلام یا یقیناً چې کوم خبر تا سوکړه دا وزیر اعظم په حواله سره چې هغه وایي چې په سینټ کې به دا خو یو آئینی کار دی په دې باندې بیا آئین چې کومه فیصله کړې په هغې به عمل کوو صحیح خود دې چې وایي چې لاس په چوتېږي او په هغې به وټالي او هغه پوسټل بیلټ چې دی هغه به نه استعمالیږي د دې وجه نه چې یا کرپشن ختم کړي یا خلک چې هغه خپل لوټ خرڅوي یا څوک اخلي یا ختموي نو دا خبره نه ده دا عمران خان ته دغه لیډرشپ ته پته ده چې اوس د سینټ الیکشن کیږي نو هغه خلک کوم چې په پیسو باندې وټونه اخلي نو ما به خیال لټول نه زیات ممبران به د دې خرڅیږي ټول نه زیات ممبران به دې خرڅیږي نو په دې وجه باندې هغه دا یو دغه راوړي سم دی چې دا دې په لاس چوت شي او په هغې باندې د سینټ الیکشن وشي ولې چې لاس چوت شي نه خو بیا پته لګي بیا خو نه خرڅیږي نو دغه ده چې که دا په زوړ طریقه کار باندې وشي نو ډېره لرې نه ده بس لږ وخت پاتې دی ټول نه زیات ممبران به په سینټ کې د پی ټی آی خرڅیږي صحیح ده دا یې ځان سره ولیکي او دا لږ وخت پاتې دی دا به ثابت شي نو نه ده پکار دا چې دغه طریقه کار چې کوم دی که دوی غواړي چې دغه سیستم کې شفافیت راشي په دغه انتخاباتو کې او دغه یو داسې سیستم جوړ شي د ټولو جماعتونو ځکه چې دوی هم ذکر وکړ عمران خان صاحب هم ذکر کړی چې کوم د دې دوه لویو جماعتونو تر منځ دا یو معاهده شوه میثاق جمهوریت پاکي هم دا خبره شوه چې د الیکشن چې کوم د سینټ دی د هر سټیډنګ نه مخنیوي لپاره دی دا اوپن بیلټ یا د شو اپ هینډ په ذریعه به انتخابات وشي نو یو ځل به پکار نه وي چې دغه مخنیوي وکړه شي څنګه تاسو خپل وی چې دوی کسان به خرڅیږي پر روان حکومت کې دوی ویل چې تاسو کسان به خرڅیږي نو دا یو سلسله چې کوم روانه ختمېدل نه دي پکار نو شو اف هینڈ دی نو بیا په کار لاندې چې کوم الیکشن کیږي هغه د قومي سمندې دي کړه صوبای دي کړه بلدیت دي نو بیا په کار هغه الیکشن دی هغه کې هم هاست ریډینګ کیږي نو بیا په کار چې هغه دیم په شو اف هینڈ باندې وشي نو چې آئین د پاکستان آئین او الیکشن کمیشن سره رول لسه طریقه ده په کار چې هغه دی پلی شي او هر سړی د خپل ممبرانو هغه دغه وساتي دا ښه خبره ده زما په نسبت باندې صحیح ده ٹھیک شو جی مصباح صاحب جی صاحب یو پوائنٹ ذکر خبر طرف ته اشاره وکړه چې د دوی کم کسان چې دوی د چانه پیسې نه دی اغستی او دوی چې ډیر چې کوم علماء کرام دي اگر چې په 2013 چې د سینټ انتخاباتو نو مولانا سیم الحق صاحب الله دې هغې جنتونه نصیب کړي هغې ته هم دوی ټکټ ورکړی خو بیا هغې کامیاب نه شول نو الله دې وکړي چې دا د هغې زوی ته ټکټ خبر روانه نه چې هغې ته خو ټکټ ورکړي خو چې بیا د هغې سره سره چې ووټو ته هم میلاو شي نو د دوی د کوشچن طرف ته راځم چې دغه شان دوی ښه خلکو ته ټکټ ورکوي او د پیسو والا ته نه ورکوي په تاسو باندې دا دغه چې تاسو د پیسو چې چا سره پی سي په خپل هم دي پی سي والی او هغه ته تاسو ټیکټ ورکوي ارشاد به داسې دا چې دی خخه خلکو له ټیکټ ورکوي نو به خو داغه د خرڅېدو سوال هم نه پیدا کیږي ځکه چې دی کم ام پی اس جوړ کړي کم ام ان اس جوړ کړي خو به ډېر خو خلکو له ټیکټ ورکړي نو چې خو خلکو له ورکړي نو خو به پکا دي چې خرڅ نشي بل چې تیر ځل کم الیکشن نو دی خپل شل ام پی اګان هغه د دی وجه نه چې کم دی له شوکازي ورکي او هغه ټیم سره پټان دی ریموول وکړو او بیا غیله ټیکټونه ورنه ک په دې بنیاد باندې چیر دی په سینټ کې دغه اوټ خرڅ کړو خو بیا پاغه کې څه کسان بیا دی کلیر ک پته نشي چې په کم بنیاد دی کلیر ک چې هغه پیسې غي جمع کړو په پټه په فند کې کسه وځوا او پای کې چن کسان
یو سو کسان هغه چې کم دینو ټیکټونه مولا ورنک او هغه په دې بنیاد باندې ټیکټ خو نو په چاته نه ملاو شو هغه څو کسان ته ورکی بیا ټیکټونه ورک اجي تاسو چاته واپس ټیکټ ورکړو به 15 شپک کسان ورکی داسیو اګه ډیر ارس کو بجی تاسو مانه تاسو کو زب خبرو کوم جی صحیح ده ټیک شو دا سیدا چې دا مون شری کنه دا په جمعات کې په مندر کې او په چرچ کې نه کیږي ٹھیک شو کنه ٹھیک دی جی چې دا یو سیاسي پټو بنیا چې په کرپشن باندې دا غي مشران په کرپشن کې په جیل دا غي یو منټ جی دا غي مشران د ملک نه اوټ وی په کرپشن باندې نو لکه غي سر بتا سود په کرپشن باندې سار ارګومنت تو کوي زه خو په دې باندې افسوس کوم چې ترانسپیرنسي انټرنیشنل خو چې په دې او کستاس په حکومت کې ټول زیات کرپشن په دې زمې جی چې کم یو کسان دي کنه چې ګورې چې سمره کسان دي چې کم یو زمون پا پارٹی کی جکم یو وی او سو خودکشی کئی اغه دی خرشی څنګه چې چا خودکشی کړي و خرش نه لاړ سیاسي چاغه هر سوز هر پارٹی دلا چی خدا الله په حکم سرا چې کم دا دمون پختانه رونه بے لو سچ کم زمون په دې صبح کې چې سمرا دا صبح د زمونګه په هر جن کې تاسو ګورئ ماشاءالله هر انسان چې دی اغه یو ډیر ایماندار او اخلاق او هر یو هغه باندې پوره دی چې هغه یو کس له اوټ ورک یو هغه بیا خرچي او هغه دا داسې شو چې لکه کام خرچ کوم او چې سو کام خرچ کی نو دا زه تاسو ته اډوانس کوم چې را روان الیکشن کې هم هغه خلک څنګه چې اوس مخکې به شل زر اوټ اغستو 1213 تراله نو ان شاء الله را روان ځل کدی اتریږي چې را منگرانی دا او مشکلات دی بالکل دی خو هغه مشکلات هم ډیره وجی دی هغه موږ کلیر کولې شو الحمدلله کوم چې دینو پدی باندې پوی دی چې په سو وجه باندې مشکلات دی او دا چا په وجه باندې په دې ملک باندې مشکلات راغلي دي نو دا چې کم دی تاسو دا تسلی ساتئ چې کم ایم این ایم پی اے خپل کام خرچ کی هغه خودکشی او که سیاسي ختم شو او زه خپل دامه شوره مرګم چې کم از کم خپل کلی وطن کې دی او چې په 2000 شلم ریپورت چې راغلی دی په دې کې تاسو بار بار د کرپشن خبره کوي چې زمونږ حکومت موږ د کرپشن خلاف یو زبو واقعي عمران خان صاحب د کرپشن خلاف आवाज او چته د پاناما کیسو هغه 437 کسانو د یو نو شریف صاحب په حق کې فیصله وشو هغه 436 پته مونږ لګیدا چې هغه شو او د 2000 شلم چې کم ریپورت راغلی دی نو پاکي دا وایي چې په دې حکومت کې هم ټیک ټاک دا سیدا جی چې دا اویا کالو کم دلته کې بروکریسی ناشته ټیک شو جی دا اکدم همون ټول کور ته لګلې نشو موږ په طریقه باندې لګیا یو کارم کو او د دې خلاف انکوایریان هم کو ان شاء الله تاسو یو کال نور وګور یو کال پس جوندیو بیا بدلته یو پروګرام کو سره دا دما چې کم رور مخامخ ناشته رحمدلی سے بہت دما لا کلیوال چې ناشته ارس کوم جی کنه یو کال بعد وګور ان شاء الله چې دا د دې بمونږ علاج کړي زکه چې اویا کال او شو چې همدا کرپ ټول ناس او پدې کې مختلف قسمه زما کزما یو منیسٹر کرپشن کوي نو ماته وای کزما یو ایم این اے کرپشن کوي ماته وای چې کم کرپشن دی هغه په بیوروکراسي کې دی اوس دې بالکل وایم اوس ما سمرا چې دی هغه خپل وزیر اعلی صاحب ته په ګوته کړم دوه غي خلاف انکوایری نیم روان ان شاء الله او په انټی کرپشن کې او په نیب کې ټیک ټاک ان شاء الله کې سونه روان دي او دا به مونږه ثابتو چې مونږ کام سره کوم وعده کړی دا د کرپشن ختمولو او د پاکستان مضبوط تولو نو ان شاء الله هغه به قائم دامي دا غینه به تاسو وګورئ چې کلا یو لیډر ماته داسې وخایي چې هغه بهر تللی وي هغه د پاکستان خبره کړي یا د اسلام خبره کړي دلته خو چې کم دي هغه خو لاړ شي کله تاسو بډیر لیډران لیدلی نن خو کم از کم اوس خو مخروان دي لیډران ورته نشو ویلې ګناه ده خو هغه به چې کله ناستو نواز شریف سره د پین به داسې راغستو نو لاسونه به هم رېږدو او بیا به زر زر داسې وبم سکلي نو هغه لیډران زه خو افسوس کوم په داسې خلکو باندې په داسې د کلیوالو باندې په دې وطندارو باندې چې کم از کم دی هغه انټرنیشنل غلو ته چې دی لیډران وي زه په دې افسوس کوم دی موږ سره پروګرام کې نمائنده نشته بهرال رحمت صاحب د دی یو اجي صاحب وي چې ستاسو کوم حکومتونه او تیر حکومتونه راغی بیوروکراسي دا د دیو وزارت کوم دی دیو حکومتي لیول باندې په دی چې دا ترانسپیرنسي انټرنیشنل ریپورت راغلی چې پای کې وایي چې د دیو په حکومت کې هم کرپشن شوی دی دیو چې دا بیوروکراسي کوي دا ستاسو د وختونو دی او موږ په قلار قلار راغی او مخ وکړو نه څنګه دا مرو خبرو کړ دا کرپشن په حواله چې په 2008 کې د عوامي نېشنل پارټي حکومت او د سره د پاکستان پیپلس پارټي په مرکز کې هم و جی نو اوس خو هغه ټول ادارې کاغه نیب دے کاغه بل اداره د کابل د هغه ټول دي سره دي
تقریبا دا اتم کال روان دی په دې خبر پښتونخوا کې پی ٹی آئی حکومت ته په مرکز کې دا دریم کال روان دی چې پی ٹی آئی حکومت ته او هغه ټول ادارې هم کا فدرل او کا صوبایي دي سره دي نو په یو زمنګ دا زب د عوامین شرپټي خبر وکم زمنګ په یو لیډر باندې په یو وزیر باندې په یو منستر باندې د کرپشن الزام ثابت کې واغ دی ونی چې عدالت ته بوج دا غن دي پیسې ولې غل جیل لور کی زد د دې په دې حکومت کې د دې په زما ضرور خبر اوکړه چې زما کم وزیر او کم ایم پی اے کرپشن کړی دی یا هغه په کرپشن کې نو ماتې لوبه چې مونږ وباسو زه ورته سوات ایم پی ایس خیمه زه به ولا ستاسو د ټي وي په ساتل سره ثبوت راوړم او ثبوت هغه دا دی چې هغه په 2013 کې چې خپلې اساسي خوبې نو 4 کروڑ وې 4 ارب وې ساری هغه په 2018 کې چې بیا خپلې اساسي خوبې هغه 40 ارب وې نو په 4 ارب کې او په 40 ارب کې سونه پراخته ډفرنس تاسو وکړئ بیا د هغه نه دا تاسو کې چې په دې 15 کاله کې ستا کم کاروبار و چې دا دې 4 ارب نه دا 40 ارب ته ورسېدې نو په کار ده کنه چې هغه ادارې دا مخې ته راوړي که نه دا خو کولاو ثبوت دی هغه په خپل چې خپل هغه اساسي ډکلیر کولې نو هغه خوولې دي نو 4 ارب او 40 ارب کې سونه پراخته دي بالکل تاسو خپل خبره وکړئ مونږ نه انتظار به کوم تاسو بالکل جی 40 او 4 ارب کې سونه ډفرنس دی چې دا به د 15 کاله کې د کم دسې کاروبار کړی دی یا په بهر ملک دا غوښتوک دي سی په نوکری چې غلا پیسې را لګي په 15 کال کې دا دومره سیاو کې نه کارخانه شته نه په هغه طریقه جایداد شي په 15 کال کې 34 ارب سیوا کې نو دا کرپشن دا کم تر په راغله د سې د ورته یو یو ایم پی اس خپل دغه نو په ثبوت باندې زبراولم دل به ام ورکم تاسو له به ام درکم که په هغه کې رتای بر غلط خبره او یا دروغ د غیظ از موات ټیک ده دا یو کرپشن دی کنه ده یو رور ته به یو ریکوست وکم تاسو به اجازه سره جی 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 زبا رور رحمت علی خان جی تا ته پتا چې دا ملکان خدا سره لکه زما خپل کور کنه نه بالکل هر کور کله ګسا ته خو ما پیژنې خرچ الحمدلله ټول لار چا تم رولی دا زبا انتظار کوم تاسو کني زبا راشما او تاسو مال راکې ثبوت ان شاء الله بالکل انکوایری هم کیږي او نبه می دا در سره زما دا ټول خیبر پختونخوا عوام او مشرق ټی وی زما خیال چې ټول دنیا کې پښتانه ګوري دا غي مخامخ تاسو سره دا وعده کوم خو هغه اختیار ولی ما سره وعده کړو چې زبا چې کم دینو هغه درخواست وروم چې ما الیکشن کمیشن کې جمع کړی دی او هغه ما سره وعده کړو نو چې هغه سي وعده د ما وروره نه وي ځکه چې هغه هغه درخواست کړو خو هغه دې لپاره کړو چې هغه میا جمشید صاحب وفات شو اوس ما پکې 2nd-MPA کوي زه ورپسې 2م نمبر یم تاسو اوس څه وعده کوئ دي نو مال مهرباني چې دا وعده به را سره کوي دې نه مې در سره وعده ده مشرق ټي وي په ذات سره چې زه به له هغه پروف راوړم دا کومه خبره چې ما وکړه چې پروف راوړي بیا څه کوي تاسو نه خو ځدی کار دی کنه څه کوي زه به دا کوم چې هغه دا په کار راوړي دا هغه به چې هغه کمنستری کې ایم پی ای داغه خلاف بالکل مونږه قانون کاروای کو څنګه چې پسنټ کې کم بکاو مال خرچوي دي په الیکشن کې اوما کا شانت به د پارټین او باسو رکنیت بوله ختمو چې هغه هر څوک د الله په فل سره ان شاء الله یو نو زبردست 15 شپ راوړم د میټینګ دي ګرام کتون کو خبرې درې زمون مونږه شان جاری خو اخلو وړه ونتی دمه مونږ سره اوسه د میرا پاس یو دل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو مسعودین صاحب یو خو اجی صاحب خبر وکړه چې د کرپشن د څومره گیم چې دینو په دې حکومت کې اگر چې په دې کې ده خو چې دا بیوروکراسي تیرو وختونو چې کم دنو هغه دې ته پاتې شوی دا هغه کې یو خبر بل دا چې کم د عدم اعتماد تحریک دینو پاغه باندې اوس هم تاسو چې کم اتحادیان دي دا غي تحفظات دي نو سګنې تاسو چې په دغه باندې به دغه متفق شي تاسو ټول چې دغه تحریک راوړي اول خو دا زه د مشر رور ډیره شکریا دا کوم چې د داومنو ده د ډیره مهرباني شهر لکه دا راوستو ولا خلق نور سوق دي یعنی به بده بیوروکراسي دی ون ګوکه ختمه کړه نه نه مطلب دا زکه ما خبره موګه ته پاغه باندې پېم نشوي دمه چې ما کومه خبره بابا باندې پېم نشوي چې چون کې زه دا بیوروکراسي خو کرپ دي
نو دا چې کم طارق چانی وفاقی وزیر دی په کرپشن اخوا کړو او اوس دوباره دغه کوي بل فردوس شکاوان دی په کرپشن مالیا اخوا کا د فیډرل نه او هغه اوسل ته په پنجاب کې چې کم دینو مشیر اطلاعات کا نو لکه اوس په دې باندې پیګونه چې دا کم کیډر دی بل دی مسلسل لا یو خبره به د خان صاحب چریدا چیرې پرویز الهی دومره غټ ډاکو دیبم چې کم دی سوکلی هغه پرویز الهی چې کم دی نو هغه سره اوس نن کم سټونه دی نو زه خدای مې چې بیوروکراسي غوزا ټیک د پسابه د بلچا د وسه کاری کې دیشي د خان صاحب د وسه کار نی پای کې مو خان صاحب ډیر ګرامو نه مجبور دی چې د وسه کار کې دیشي ناسي والله ولم الله ولم ځکه چې خان صاحب چیف ایگزیکټیو دی هغه چې کم دی نشي اخوا کوله او تاسو وې جدي ته به مو صبر کو دا او په مزه مزه باندې کول لري کول لري یو مزه مزه باندې اخوا لګیا یو خطه دې سره تاسو ګورئ نه روزانه په پنجاب کې ایجی اخوا دی خو کې در څومره بدلونونه کې دا بدلون نه نمسې دي نور یاره زه خدای وې ما چې دلته اجمل وزیر مشیر اطلاعاتو د په کم کیپیسټی کې او اوس هغه څه شو لکه کډیر خو کار کول یا غا فرض کرے الیکټیبل هغه پس منډیټ باندې راغلو نو بس به په کار دا چې د حکومت لاشته نو په کار چې اجمل وزیر موجود وي او زه خو داغه په ختمې دوه باندې خدای شته خبرم نو زلک بل خو ته تلوم چې راغم ما وی یلغه وزیر اطلاعات سره بسړې خبرو کې ویل نه خو نشته ختم کړي په را واستویم نه پیو په تلو باندې نه پیو داغي سلنجه راغلیو بهر ال والله ولم بس الله دې زوی مافیو کې مټولو تا سره زمونږه مشرانو صحیح ادمي اعتماد باندې لګ خبرو کې جی ادمي اعتماد خو ګوره ګوره پی ڈی ایم کې ډیر خخ قابل ترين مشران ناست لکه یو هو زمارو بار بار دا وی چیرې مخکینی لرانو کم کرپشن کړو نو خو رحمت علی خان واضح هم کا زما په خیال زمو ټول لیډرشپ په دې ټایم کې هغه په ملک موجود او ټول کې سونه فیس کوي او اوس نه د دې نه مخکې 11 کال فیس کړو یو لس کال فیس کړو او ایس قسمه کرپشن ثابت شوی نو بلکې زمونږه زه خو بدویم چیرې لکه سمره کارونه او یا سمره نوکرینې یا سمره سیستم په هغه ټیم کې روانو ځکه چې کله یو پای رواني خو په هغه کې به چې کم دی هر رنگ حالات ور رنگ خبره راځي نو زه دې ټیم کې همونګه نه پدی باندې پیګو چیرې کم خالي سټونو انو کرای وې کمه اچرته لاړی او دا غینه به وجود هم چې کم دی نو د کرپشن خبرې د کرپشن اوازونه مونږ ورو زما خپل زما کور کې زما یو روړ دی وغه ایم فیل کړی دی هغه ترو ټیکم دی نو ټاپر را روان دی او هغه ته زویم چیرې ته خپل بزنس وکا او چې نه ورنه هغه د پی ایم ایس هغه د کمیشن 12 13 امتحانونه پاس کا خو چې انټرویو راشي په حساب باندې پیګونه په انټرویو کې بل کا سوشي زه په دغه شي د تاسو د اتمې مات کوم خبرو کا نو د ادمې مات حواله سره د پی ڈی ایم مشران چې کله موضوع ټایم راشي کله موضوع ټایم راشي نو ان شاء الله ټول به په یو پیج باندې وي او پاره کې به د یو جمعه د طرف نم د انکار یا د دغه صدا څخه د سره د انتخاباتو لوستي ادارا کې دي شي موضوع وخت کم دي موضوع وخت هر ټیم کې دي شي ځکه چې په سیاست کې په سیاست کې اړو حرف اخر نشتا نه په سیاست کې حرف اخر شته دي او نه چې کم دی په جنگ کې او په مینا کې د څه خبرې نه انکار شته دي په دې کې هیڅ قسمه د یو خبرې هیڅ پته نه دي ټیک دی فضیلای سه په سیاست کې حرف اخر هم نشتا او بل دا چې د انارو خبر تاسو کوو چې دوی زمنګ نه انارو غواړي د انارو نه علاوه د دې کوم نه سي د غړي چې هغه غواړي چې مسائل حل شي د وزیر اعظم نه دوی د وزیر اعظم خلاف دوی ادمه دمات تحریک راوستل غواړي د انارو نه علاوه خبر وکړو دا څه ده چې کله څنګه زمارور خبر وکا مو خو د دې په استفاګانو ډیر پته مو سرګي پلارو ورته هارونه ګلون رمضان سره نیولې او سملاو مخه ته ولاړ چوس بدی ریزاین ور کوي خواغه اول د پیپل پارټي زمونږ جسمر رونه دي نو هغه خواغه پی ڈی ایم ختم شو او تاسو مدا ویلو چې دا ډیر زر ختمي کی زما خیال له خبر رښتیا شو او دوی مدا چې کم د عدم اعتماد خبره کوي نو دا سوال نه پیدا کیږي مفادات چې دي ذاتی دي عوامینه دي ملکینه دي نو دوی سوال نه پیدا کیږي چې دوی راجم شي په یو پوینټ باندې او اوس چې کم د سنټ خبره ده نو سنټ کې چې کم دی نو اوس دی رااله اسمبلی کې ماشاله کینی او موږ دا دی چیلنج کو چې دی کا عدد اعتماد کوي نو اغم چې کم دی نو موږ ورته ویلکم کو جمهوریت عمل دی کدی احتجاج کوي نو اغم موږ چې کم دی نو ویلکم ورته کو کدی وای چې موږ پینځه لکه کسان چې دی نو اسلام آباد ته غواړو نو بیا ورته موږ لارې کولاو کې الحمدلله
375 کسان راوست په اسلام آباد کې بیا زنګ پیړه خپاشو بیا خان سے برتاو ملي زیاره کس اپ کو اگر کوئی بندے چاہیے تو ہم اپ دے دیں گے ہاں بالکل زلم خپاشو بالکل زلم پہ خپاشو زیاره دا پکار چې مونږ تر هیلپ کو تو خیر دې مونږ بر تر تیار جو مشر دونا ماشاءالله الله ولا دونا غټه سينور کړي چې دې سره هیلپ کینو خیر دې کدل پشاور کې احتجاج کړي زما روړ ته زما پتا چې مسلم الحمدللہ دا خیر کړي نه چور کولې بالکل 500 کسان چې دینو داول ورکول شي چې احتجاج په خلاف وکړي اجازه ورکوي نو نور خیر ده اجازه تم درکړي اف آی آر یو اخیری خبره اخیری خبره نه اجازه ورکوي اف آی آر مکووي نکو نکو رحمت علی خان خو یودی کنه رحمت علی خان ګوره ته په یاري دا روخريزي کوي ادي نه کوي ګوره رحمت علی خان ته جو خان ته مل مې مونږ ته ډیر خاطر کو خوش اجي سب تاسو ته دوی لاري مې او او یو من نه نه یو من نه جنا خبر را بیا له خبره وي دی دی چې کم دی غلط کې کم په بټخله چې کم پارک زمان پارک مظفر ظفر پارک سوري او ظفر پارک چې کم دی غړي دی نو هغه پارک بیا دی رو ته پچوک کې جلسه وکړه چې اسلام آباد حالات به بدلته مو او پدیز کې بیا اکثر دی بیا د بیلم ځکه شو چې اکثر به جوی کارکونان روچ شو زینو زینو نه نه داس نو جی زه کم خلک نو هغه هو خان دننه جلسه بالکل ډکا و دننه سپیچو کو پر مخ په لوړ په مقام بس هغه دی میډیا والا رونو کتل دننه سپیچو هغه دی رونو کتل و بیا مقام صاحب هم دننه الله بند تاسو تاسو نه کنه دلته تاسو ولته گئی چیرمن صاحب راغو بلاول صاحب نو هغه جلوس هغه پارک ته دننه کېده تاسو غلطي کوي نه تاسو پروگرام تاسو سره هیستری نشتا تاسو سره هیستری نشتا خبره خبره ده تاسو سره هیستری نشتا خان صاحب تاسو سره هغه ویلي چې راز به دي ته کنټینر نه نه پروواید کوو تاسو کنټینر نو یو ځای کې نه کو تاسو یو کنټینر خلک راځي مګړي نه لا باندې نه کلیواله تا ده یو کنټینر خلک راځي مګړي کنټینر راول زمو ډیر خلک هغه کنټینر پسې ګرځي تاسو راغی یو سودا کې ګرځي دو بس هغه خلک تاسو پته ولګي یو ټانګه خلک خان صاحب په خپل کوشي بدل الله خبره ده خیلی جلسه څنګه چې زما رو خبر او کړه موږ موجود او دا حقیقت ته چړې رګنه وا هر څه ډیره ځه روډونه باندې کړو تاسو کنه یار نه روډ نه ما عوام زړه ډیسټرب کړو رحمت علی خان په جلسه جلوس کې عوام ډیسټرب کیږي دا یو حقیقت ده تاسو په اسلام آباد کې درنه کړو او سونه تکلیف وټول ټول ملتا دا یو حقیقت ده جلسه جی جلسه جلوس کیږي یو من جی ک جلسه جلوس په گراوند کې کیږي دا په روډ کې کیږي خلک ډیسټرب کیږي ولې چې هغه د ګاډو هغه تک بند شي د خلکو هغه بند ستاسو د بډخې جلسه خبره وکړه دا حقیقت ده چې هغه ډیر زیات تعداد راغله ډیر زیات خپل د حیدر خان سره موجود ما خدا هغه مشره مده مشک والے ته خاص یو کلیپ خو بالکل و دې خیدا یو کلیپ دی خو یو یو شته زبر ته اوس وخت مونږه ریکوست کوو یو کلیپ خو غوړی دا و دې خی کورته دا ضرورونه پہلې وچه ته کړی د مشرانو د راتګ لارې مختلفې وي سب ملکړ نه تل سب سواد ایکسپریس وی باندې تل نو په دې وجه باندې اگر ال دې کی چا مخ کی سپیچو کو چا ورستا ګراوند بالکل ډکو کله چې یو کلیپ پکاله ارشاد نو بیا ګراوند ته نه شو روان نوته رحمت صاحب لکه دې ادمی دمات چې کوم دې تاسو براولای سومره تاسو سره ایدا دغه به کامیاب شي او پوزیشن چې کوم جماعتونه دي متفق بشي به دي باندې یقینا چې منګه د پی ډی ایم حصہ یو ادا تحریک شروع شوه د پی ډی ایم او هر ځای کې هغه سونه ملکی جلسه وکړي جلوسونه وکړلو داغه کوم خبره د مرو خبره د 31 تاریخ د استفاقانو کړو نو د اعتماد خبره هم دا هغه زمنګ مشران دي زمنګ کې مې افتخار حسین صاحب دی او حیدر خان زمنګ آل دغه مشران دي ناس دي په سلورم تاریخ باندې د پی ډی ایم اجلاس ته په هغه کې و فائنل فیصله کیږي د اعتماد په حواله هم او د استفاقانو په حواله هم نو ګور هغه مشران دي هغه د بغو کې چې هغه فیصله وکړه ټول پی ډی ایم راغې سره مرګره دا کوم مشران تاریخ باندې اجلاس ته په هغه کې بغو فیصله کوي ارشاد دا کوم چې خبره رحمت علی خانو کا دا د دې چې کوم اجلاس ته په دې کې بدا وي چې په سنټ کې بخپل کې جوړي کو ګورانی کو با نه کوم مشران به فیصله کوي دا ستا خبر لر اعظم مشران به فیصله کوي دې کې دا ما دا خبره نشته درته په ایڈوانس کې ان شاء الله دا بالکل نشته دا باندې هو هي کیږي تاسو استغفر الله ربي من كل ذنب اتو به ګورا دلته به دون لری باندې چې خپل ایمان پکې خراب نه نه ایمان نه خراب وګنه تاسو نه ته وایي خو پیغمبرانو باندې کې دي دا خبره ګوره یو خبره دا فاروایا دا کام نه ټول نه مافیو غواړه رحمت
علی خان نه نه موافقم کی سری ولی نه تاویل وای په پیغمبرانو باندې دی الله خدا وای په پیغمبرانو کې دی نه زبده پر نه دینه ته معافی غواړي تبا استغفار وي تبا معافی غواړي تبا استغفار وي رحمت علی خان وای په پیغمبرانو باندې کې تا ډیر خپل خبره واپس واله توبه واپس نه نه استغفر الله اساس وای ته معافی غواړه تاسو چې دا خبره نه ده ګور دی په معافی غواړي زبا خبره نه کوم ارشاد مګو غیر خبر تاسو خبر واپس والی غوستاسو بخښ تاسو معافی غواړي تاسو تم استغفار به خبره به واپس اخلي زه مسلمان یم زه هر سمانه قرآن رسول یوم نه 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 استغفر الله تاسو مسلمان تاسو نو تاسو مسلمان ارشاد خبر والی ارشاد ارشاد نه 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 ارشاد یوم نه نه ارشاد یو خبر کوم تاسو چې تاسو مهرباني کوي کنه لکه جونیور سینئر کې تمیز کوي بیا امس کسان ټاک شو تر غواړي دا دې غلطی کړی دا ارشاد ته معافي غواړي پدې باندې خبر هم کنه ډیر افسوس خبر ده استغفر الله ربي من کل ذنب تو بلی دی وای چې ما ته پته ده چې به دې خبر دې تر ته وای ګورا تا به وای نه ګورا ګورا بالکل د مینه پس یو دل بیا پروگرام کې تاسو ته هرکلی وایو رحمت علی خان صاحب تر ته وایم رحمت صاحب نن تاسو پېښور پریس کلب کې پریس کانفرنس هم کړو پاکی تاسو د پی ٹی آی چې کوم وزرا دي د شنای کارکونان د غینه تاسو د معافی غوښتنه وکوله چې دا شنې په د پی ٹی آی چې کوم افیشل پیجز دي د غینه د اپوزیشن چې کوم جماعتونو دي د غینه مشرانو خلاف تضحیک امیز پوسټونه چې کوم دي نو هغه شیر شوی دي په سوشل میډیا خو دا شنې بل سيزون شیر کیږي تاسو ولې په دې باندې دومره سخت رد عمل ظاهر یقینا روره خبره ده چې دا زمونږ ټول مشران دي کاغه د هر پارٹی سره تعلق ده جی کاغه حکومت ته کاغه اپوزیشن ده موږ له پکاره چې یو بل عزت احترام او قدر وکړو نن چې په سوشل میډیا باندې ماغه پکچر رانړو دا غلطه کې زمانہ ځای شیو صحیح هغه په دې بنیاد چې کاسپندیار خان دې ایمل خان دې بدل رحمان سره سونه هو چې لیډرشپ ته آیا دې سو به سره تعلق دی د مل سره چې موږ صحت کارت ته حواله خبره وکړه چې موږ صحت کارت جوړ کو په دې باندې دی هم د دې ملک خپل علاج کوي نو دا خبره خو د پښتو یو متل به نه کوم دې اوس بیا که بشي نو دا یو قسم دغه کوم چې دا زمونږه کارنامه ده دا زمونږه پی سي دي چې دا لیډرشپ په دلته کې ناس ته خپل علاج کوي دا د سي نه ده صحیح کله چې زمونږه حکومت او پیپس پارټي زمونږ سره مشترکه کولیشن ګورنمنت او مرکز کې په دې صوبه کې دا حقیقت ته زمما دوان رونه کاغه پی ټی آی دا او پیپس پارټي دا کاه دیو ده او خاص کر بیا ستاسو د میډیا رونه چې په هغه وخت کې حیدر خان چې منستر وو او په دې صوبه کې لس یونیورسيټیان موږ راخکړې وې او دا یو حقیقت دی دا پټه پنانه ها خبره وکاو چې هغه په ګراوند باندې خدای رسول صحیح دی بالکل لس یونیورسيټیان راخښین په دې یونیورسيټانو کې سبق د و منیسټر پارټي په چوړې وې یا دا هغه بچي وې یا دا هغه ورکر وې کبه دې کې د پاکستانی وې او پښتون وې ټول خلک موږ خو دغه صدقه نه وکړې چې موږ دا یونیورسيټي جوړ کړې دا موږ یو کریډټ واغس خو جوړ یو کړې د اقام ضرورت دغه شان صحت کارت دی د اقام ضرورت دی موږ هم ټیکس ورکو دا زموږ هم پیسې دي دا دی هم دي دا د پاکستان پیسې دي به دې بهر سره علاج کوي کبیا دی وای چې نه دا لیډرشپ بهر علاجونه کوي زما ټول لیډران الحمدلله په پاکستان کې دي هم په دې هسپتالونو کې کوم یو که زاسپندیار خان دی که حیدر خان دی که ایمل خان دی موږ دلته علاج کوو نو دې خبرې ته په دغه طرز باندې ضرورت نه چې د کم هایلایټ کول او بیا دا غین او روس ته په سوشل میډیا خو ته پته چې دی هم وي زمنګ مرګرو هم بیا گورنر سه بابک سه ته چې هغه زمنګ صوبایي دي جنرال سیکرټری هم دی پارلیماني لیډر هم دی بیا ورته د شپې ټلیفون وکړ او معافي ته مو غوښته خو هغه په سوشل میډیا باندې وسومشته ما په خسر وسومشته او شته خو هغه ورته چې تاسو معافي وغوښته ټیک شو ستا من قدر کو احترام دی کو عزت دی کو حبکار دی چې تاسو د خپل مرګرو وای چې دا پارټۍ د هغه مشرانو هغه حد ته نزي لکه یو خبره ده ټیک شو موږ یې اپریشیټ کوو چې تاسو صحت کارت ورکړې ده خدای دې کې ټول ملک ته ټولې زوبې ته او خاص کر غریبانو ته فایده شي زه خپل علاج وکم زه لږ ډیر توان لرم خو یو غریب سړی خو نه لري کنه سیاغه به وکی نو دغه قسمه خبره کول چې هغه خبره نه زه سبا لوم چې ما لس یونیورسيټي نه خړې بدی کې د عوامي نشتر پټې سړی سبق وای
نه کما رول رخ کړی دی کما پول رخ کړی دی کما د ملک دپاره د صوبې دپاره څه کړي دا خو به زه زباتم نو دا خو په هغه وخت کې زه لکه ممبر وم زما حکومت و دا به ما فرض دی نن دې ممبران دي د دې حکومت دی که هغه په صوبه کې دی که په مرکز کې دی دا د دې فرض دی د دې خپل قام د دې خپلو خلکو د دې خپل غریبانانو خدا دې نه کوي چې دا مونږ جوړ کړو تصویرونه شایع کړو دغه یو ناوړه اقدام مونږ د دغې مزاحمت کړی دی نور چې حکومت د عوامو د غریب دپاره څه کوي مونږ یې اپریشیټ کوو ٹھیک دی جی میز باودین صاحب یو خو به دغه چې کوم د اپوزیشن پی ڈی ایم کوم لیډرشپ دی د هغې په حوالې باندې په سوشل میډیا د پی ټی آی د افیشل پیجز نه دغه دغه شیر شوي خو په دې باندې به خپل دغه وکوي او بل دا چې ستاسو کوم د پارټۍ مرکزي لیډرشپ دی هغې وایي چې د پی ټی آی 15 کسان چې کوم دي د اسمبلۍ غړي نو هغه ستاسو په رابطه کې دي او نو دغه شان هلته هم څه فارورډ بلاک جوړ شوی پی ټی آی کې یاره ارشاد بھائی دا یو خما یو درې څلور پښتنې وکړي زه ستا دې سوال لم راځم خو ما ته دا جواب ملو نه شو چې یاره دا فردوس شاه شکاوان په کرپشن خواشي والته ولې واخیسته ځکه چې زما اخري خبرې زما مشر ورور کوي او بیا وایي نه پس ما ته دا جواب ملو نه شي او دویم د چودھری برادرانو په دغه باندې زه پوه نه شوم چې یاره دا این آر او چودھری برادران ورکوي که څوک ورکوي ځکه چې کله د ګورنمنټ داسې خبره راشي نو بیا زموږ د پی ټی آی ټاپ لیډرشپ د چودھری برادرانو په خپو کې ناست دریم دا طارق کیانی وفاقی وزیر چې کوم په کرپشن خوا کړی شو نو آیا سوشل میډیا باندې چې کوم تاسو دا دغه خبرو کا د سیاحت کارډ والا نو دا په سوشل میډیا باندې نن چلیږي چې هغه د سینټ په کمیټه کې دوباره ممبر واخستو نو آیا دې د پاره واخستو چې د کرپټ کرپټ خلک د سینټ کې منتخب کړي د امیدوارانو په تور کسب کړي دا اجمل وزیر په باره کې مزپ ونه شوما او بل د سیاحت کارډ نه مخ کې په دې ملک کې پاکستان پیپل پارٹی د بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ را وستے ہو او هغه د پاره ډیر یو خسته پالیسی جوړه کړې و ک ایم این اے هغه د میاوالی نه جوړ شوی په میاوالی کې دا کارونه تقسیم شوی دي صحیح په هغه ټیم کې او ک ایم این اے د این پی نه جوړ شوی ک ایم این اے د مسلم لیگ کاف نه جوړ شوی ک ایم این اے د هر پارٹی نه جوړ شوی خو هغه کارونه چې کم دی د هغه ایم این اے په ثواب دیت باندې او 8000 کارونه هر ایم این اے ته ملو شو او هغه په خپل علاقو کې په خپل دغه کې تقسیم کړو خاندانو له ورګه زمونږ یو ما سره ریکارډ مو زمونږ یو د سوشل میډیا زمونږ یو د سوشل میډیا اکټیویست په هغه ټیم کې دا نه دی ویلي چې را دا بنظیر انکم سپورټ کارډونه په میاوالی کې چاته ملایوي خو مونږ ورکړو صحیح نو مونږ دا خبره هیڅ کله نه کړی او زه په دې باندې ګیلم نه کوم ګیره ته په دې باندې ځکه نه کوم چې را کا فرض کرے دا خبره چرته د عوامي نېشنل پارټۍ ورکرانو کړې وې کدا خبرې چرته د جمعیت العلماء اسلام ورکرانو کړې وې مو ډیر داسې خبرې په سوشل میډیا باندې د پی ټی آی د ورکرانو کتلې دي اعلان کې هغه کې ډیر بلکې ټول زموږ ورونه دي ځکه چې ټول مسلمانان یو فضیلای ورور په یو خبره باندې سټینډ واغستو چې د وای په خبره باندې استغفار پکار دي نو موږ ټول مسلمانان دا یو بل ورونه یو نو ام زموږ ورونه دي خو ما چرته داسې یو خبره چیرته راکا کما د اخلاقو د دایرې نه باري نو ما د بلې پټه دا ورکر نه دا ولیدلې نو الله تعالی دې غیته هدایت کوي او الله تعالی دې دایي سیاسي ګرومینګ والا مشران پیدا کی چې لکه خص سیاسي ګرومینګ دا هغه ورکرانو موشي سبب هغه ورکرانو مرضی او پدې سملو کې بکینی پدې دغه کې بکینی دوی متا کوم کرپشن خبرو کا جی جی چیرته دا 25 ایم این ایس چې کم دینو هغه لګېری په پایپ لاین کې چې پی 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 سره کیږي یره زه خدای ما چې مو دې مخکې کتلې دي دینه مخکې صحیح ده لکه مو چرته دا आवाज اونکو نمو دا خبرو کا لکه زما ورور ویل چې را د پی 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 نمو ته یو کس راغلې دی او هغه دا خبره کوله چې را دا خده چې تاسو نو لکه اوس چې لکه اوس چې کم خلک خرسيږي صحیح ده چې کم خرسيږي اغه کا فرض کرے پی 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 سره رابطه کی نی په بل بخرسیږي او قبل سره رابطه کی نی په بل بخرسیږي خدای خدای پاک فضل سره د پیپل پارټی ایم پی ای بنه ٹھیک ده اجی صاحب یو خو دې دوه درې پښتنې وکړي فردوس شقوان صاحب په والي سره چودري برادران په والي سره پرویز کیانی سره په والي سره دې به هم جواب ورکړي بل چې کوم دغه په سوشل میډیا باندې د افیشل پیجز نه کوم د پوزیشن جماعتونو د دغه اهلیت پاړه چې د دوی کم مولانا فضل الرحمن صاحب شو کداغه شنی ملولی شو کداغه نور چې کم مشران دي هغه هم د دې سیادت کار نه میا افتخار حسین صاحب دغه د دینه फायदा غستل شي تاسو نه غړي چې دغه د افیشل پیجز نه نو پکار اول نه خبره ده چې حدیث نبوي صلی الله علیه وسلم دی چې زما امتی به چې کم دین او هغه به
الزام بوتان لگی او بد اخلاق بنی او دروغ بنوی نو زدا بیسید دیو زموار دا پاکستان تیرک انصاف ستاسو وطا تسرا سمر دا ستاسو دا چینل پو وسا تسرا زدا ریکویست کم تولو آغا ملگرو تا چی بد اخلاقیو بلکل نکوی او چی کمیو زما دا پاکستان تیرک انصاف بچے زکا چی زما تول الحمدللہ تاسو نونو تا معلوم دا چی دا رحمت علی خان تا معلوم دا چی الحمدللہ تول ملکان ما پی جنی بچے بچے دا پاکستان تیرک انصاف ورکر اگر دعویم چی بد اخلاقی با نکی او جو کو بلکل بزور تا نوٹس ورکو او دا غی با ور تا سزام ورکو پاتشو زما رور چی دا کارڈ خبر او کا نو آگے تا بیویلو بے نظیر کارڈ انکم سپورٹ انکم سپورٹ او دا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ٹھیک شو جی پاگے کی ما سر ثبوتو نشتا او چی سمرا دا دی ورکرو نومیٹیڈ ورکر یعنی صدر جی ایس دا امین ایم پی اے فیملیز چاگا جیداد خواندانو پر ریکارڈ بنا موجود دا زما دا رور با امید دے چی دا حقیقت دا مخ ناڑی ذکر دا زما دا کلی وطن دے زما دا کام دے زما دا خانومن دے ہر امین ایستا یو ہر اسکوم جی اگر ہر ازمین بیا خپل گورے جی اگر میاوالی امین ایستا تاسو نو ور کری اگر تاسو ور کریو ڈپارٹمنٹ او ڈپارٹمنٹ بیا تقسیم کریو گورے جی یو باس کولی یو خبر حقیقت یو ایماندار سر زبا سبال روڑا ما چی ما ثابت نکا چی تاسو خپل صدرانو لو خپل آگئی فیملی لو ور کرو غریب سڑیم پریخو زبا ریزین ور کم دا سریام خبر اکو ازدار خانے کی این پی آر ٹیم کی ارباب گورے جی گورے جی زما ہو رہ جی سوک امین ایو آگا ٹیم کی ارباب ظاہر امین اللہ دی ما نصیب کا آگا غریبانانو تم این پیو والے تم نو ملاو شوی آگا صرف ستاسو پیپل چکم تنظیمونو آگئی تا ملاو شو آگا دا جیداد خواندانو آگا دا پیشاور کے زر خبر اکوم پورا خیبر پختونخوا کی خبر اکوم چونکہ زدوم رغٹ لیڈر نیم زر یو ادنا کار کونیم چے ما تا صرف پاکستان رات ریکارڈ پتہ نشتا خود کے پی کے بر تا ثابتو ما چے تاسو صرف ورکرانو ورکڑیو غریب ہم اگنور کرے دے کتاسو سیکلی روڑی دی غریبانانو دا پارا پنوم ماندی نو تاسو ورکر تا ورکڑی دی کتاسو سونا یوریا روڑے دا اگر تاسو ورکر تا ورکڑے دا تاسو چکم دے صرف او صرف سیاسی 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 دو رجی نا جی نا دما تا پلا خبرو کا پیلان تقسیم بولا جی دا ٹول تاسو اس ماوری وائی جی جی زستا دا کلی نیبس ما تا پتا نیشت دا دا خبر غلط دی دما خبر دما خبر دا تا پلا خبرو کا پیلان نیت دا خبر اور نگے ٹائم ٹھیک شو جی ٹائم ختم دے خوزو بدر تا داویم چ انشاءاللہ زمونگ دا پارا پورا پاکستان پاکستان دے پورا عوام چی دے اگر زمونگ دا سر گلون دی او مونگ چی سکو نو انشاءاللہ تعالی مونگ با پا ایمانداری سر کو پا اخلاص سر بکو او دروغ با نو آئیو او چی کم سڑی دا کرپشن خبر کے نو تا تا داویم کتا دا ایکس وائی زیڈ دا سونا نمر دا واقع سر ٹائم کم دے دا غی خبر کے دا کرپشن نو تا اول دا سیو کا چی سر محل تاسو خرس کو تاسو واپس دا پاکستان پا خزانہ کے ستا لیڈر پیسے جمع کے ستاسو چی سمرا پا دوبے کے چی کم بلا اول کپنی دا اگر تاسو خرس کی او دولس مرسیڈیز دم صدا اگر خرس کو اگر تاسو خرس دم واخس یو تاسو مہربانی کو پہلا خول کا سٹڈی کو اس کا تاسو تا چکما واٹس ایپ باندې انفارمیشن رالو زما رو را تا غلط رالو مہربانی سر تا حجات غړو الله پمن